السلام علیکم and welcome to my YouTube channel. ملګرو په خیر راغلی زموږ د YouTube چینل ته او دا د جاوا کورس 12مه ویډیو ده. په پریویس ویډیو کې ما تاسو ته ایکسرسایز سولو کړی چې چپټر 1 په اینډ کې ما تاسو ته درکړی چې تاسو ټرای وکړئ. ځینو ملګرو هغه سولو کړی او ځینو نیمې کوېسچنې کړي وي نیمې پاتې وي خو بیا هم ما تاسو سولو کو چې دا د هغې ایکسرسایز کوډینګ دی. په پوره ډسکشن ما تاسو دا سولو کړی او په یو سټیټمنټ باندې تاسو ما پوه کړي وئ. که تاسو دا ویډیو چرته نوي کتلی دا ټوټوریل تاسو نوي اټینډ کړی نو پریویس ویډیو ټوټوریل 11 کلاس 11 په همدې باندې بیس دی او تاسو لاړ شئ هغه ویډیو ضرور وګورئ. په نننۍ ویډیو کې به زه تاسو ته په پریسیډنس او اسوسیټیویټي باندې خبره کوم. پریسیډنس او اسوسیټیویټي څه ته وایي؟ پریسیډنس او اسوسیټیویټي دا داسې ټاپک دی که تاسو چرته په میتھمیټکس کې بورډ ماس رول ویلی وي چې کله موږ د میتھمیټکس یا د الجبرا یو پرابلم سولو کوو نو په هغې سټیټمنټ کې یا په هغې پرابلم کې موږ ټول نه مخکې اول بریکټ ګورو چې هغه موږ بریکټ سولو کو اول بیا به موږ نورې ورپسې سمبلز ته ګورو او سولو کوو به هغه کوېسچن. بیا ورپسې موږ ډیویژن ته ګورو په سوال کې چې ډیویژن چېرته دی بیا موږ ډیویژن کوو بیا ورپسې ملټیپلیکیشن کوو بیا ایډیشن کوو بیا اخر کې موږ سبټریکشن کوو بیا موږ سره آنسر ایگزیکټ او صحیح آنسر موږ سره راشي. همداسې څه رول په جاوا کې هم دی لیکن جاوا لغونتې مختلف ده ډېره نه لغونتې ډفرنټ پکې دی. په هغې به تاسو نن زه پوه کوم. د ټول نه مخکې به زه لاړ شم دلته به زه یو فایل انټر کړم چې ټوټوریل 12 صحیح شو ټوټوریل _12.java ایکسټنشن به زه ورسره ولګوم. دلته به راشم زه به مین میتھډ انټر کړم مین میتھډ صحیح شو. زه به تاسو ته یو کمانډ پیلټ نه یو اسکرین کاسټ موډ چې کوم دا ټوګل کړم چې تاسو دلته شارټکټ کې ښکاري. راځو ملګرو په اسوسیټیویټي او پریسیډنس باندې خبره کوو. د ټولو مخکې پریسیډنس څه ته وایي تاسو ته ما نوټس کې دلته منشن کړي دي خو زه تاسو اول په پریکټیکل باندې پوه کوم. فور ایگزامپل INT A is equal to موږ سره دی 5 multiply by 2 plus 3 صحیح شو. دا موږ سره یو کوېسچن دی که زه چېرته دا په بورډ ماس رول باندې زه دا سولو کم صحیح شو. بورډ ماس زه دلته ولیکم یا ډي ماس ولیکم صحیح شو. ډیویژن ملټیپلیکیشن اینډ ایډیشن دلته مانه سیمی کالن مس شوی دی دا به سیمی کالن زه دلته وچوم او دلته به زه اوس راشم د سوال سولو کولو کوشش به وکړم. د ټول نه مخکې خو موږ ملګرو ملټیپلیکیشن کوو ځکه چې ډیویژن به اول ګورو نو په دې کوېسچن کې موږ سره ډیویژن نشته بیا موږ ملټیپلیکیشن ګورو نو ملټیپلیکیشن موږ سره شته. د ټول نه مخکې به زه ملټیپلیکیشن وکړو نو 5 multiply by 2 موږ سره آنسر راځي 5 2 10 دا موږ سره آنسر راځي او پلس 3 به زه هماغسې لاندې کاپي کم یا به راکې باسم. بیا به زه وګورم چې موږ سره بل څه شی دی په دې سوال کې موږ سره ایډیشن دی نو بیا به زه ایډیشن وکړم نو 10 + 3 موږ سره 13 راځي. دا موږ سره ډیماس رول چې دلته ما اپلای کړ او زه به راشم دا به زه اوس ډسپلی کړم ساوټ ای به زه دلته ډسپلی کړم دې ځای نه به زه دا رن جا وکړم نو تاسو ملګرو کتلی شئ موږ سره 13 آنسر راغی صحیح شو. دلته 13 آنسر موږ سره ډسپلی شو. اوس به راشم ملګرو تاسو ته به زه یو بل کوېسچن وکړم. فور ایگزامپل INT B is equal to 5 multiply by 2 या 4 and divide by 2 plus 5 صحیح شو. دا موږ سره دویم نمبر کوېسچن دی. که زه چېرته په دې باندې ډیماس رول اپلای کړم نو ډیماس رول کې موږ سره اول ډیویژن دی نو زه به اول ډیویژن ګورم. ډیویژن 4 divide by 2 موږ سره آنسر راځي 4 divide by 2 موږ سره آنسر 2 راځي صحیح شو. نو اول به زه څه وکړم دا 5 multiply by 4 لیکن 4 دلته موږ سره په څه کې دی ډیویژن کې راځي نو 4 divide by 2 موږ سره آنسر راځي 2 and plus 5 به زه هماغسې کاپي کړم. اوس به راشم زه به ملټیپلیکیشن کوم ځکه چې اول موږ ډیویژن کوو ډي ماس ما تاسو لیکلی ګورئ ډیویژن ملټیپلیکیشن ایډیشن اینډ سبټریکشن اول مو ډیویژن اپلای کړ بیا به زه اوس ملټیپلیکیشن دلته کوم نو 5 multiply by 2 موږ سره 10 آنسر راځي اینډ پلس 5 به زه هماغسې راکې باسم صحیح شو. اوس به زه ایډیشن کوم نو 10 + 5 موږ سره 15 آنسر راځي. دا به زه دلته ډسپلی کم ساوټ مو لیکه او بي به دلته زه منشن کم دا به زه رن کم دلته کتلی شئ ملګرو دا 13 چې کوم دی دا پاس فرست نمبر کوېسچن دی هغې آنسر دی دویم نمبر موږ سره دویم نمبر کوېسچن دی. اوس به زه تاسو پوه کړم ملګرو لاړ به شم نوټس طرف ته او
نوټ به زه اوپن کم تاسو ته ما تیر کړي ډېر په ډیټیل سره ما دلته خبره کړې نو اول دی precedence of operators صحیح شو the operators are applied and evaluated on precedence دا اپریټر چې کوم دی دا اول اپلای کیږي په یا ایوالویټ کیږي on precedence نو precedence مطلب for example plus minus has less precedence as compared to multiplication or division hence multiplication and division are evaluated first دی مطلب دا دی چې پروګرام کله رن کیږي نو اول موږ سره څه ایگزیکیوټ کیږي یا اپلای کیږي کوم اپریټر موږ سره اپلای کیږي نو ټول مخکې موږ سره ډیویژن بیا موږ سره ملټیپلیکیشن اپلای کیږي صحیح شو ډیویژن اینڈ ملټیپلیکیشن بیا موږ سره څه کیږي بیا موږ سره ایډیشن اینڈ سبټریکشن موږ سره اپلای کیږي هغه اپریټر اپلای کیږي یا ایوالویټ کیږي صحیح شو نو دا پریسیډنس خبره وا اوس اسوسیټیویټی څه ته وایي Associativity of operator. Associativity tells the direction of execution of operator having same precedence. مطلب دا دی چې کله موږ سره د یو دو اپریټر سیم پریسیډنس وي سیم پریسیډنس ګوره اول ټاپک پریسیډنس او دویم چې کوم دی اسوسیټیویټي ده نو چې کله موږ سره د دوه اپریټر سیم پریسیډنس وي پلس او ماینس چې کوم دی دا سیم پریسیډنس دی او ملټیپلیکیشن او ډیویژن څه کوي دا سیم پریسیډنس لري نو کله چې یا موږ سره ډیویژن او ملټیپلیکیشن راشي یا پلس ماینس موږ سره په یو سټیټمنټ کې راشي نو بیا موږ اسوسیټیویټي ته ګورو چې کوم اول اپلای کیږي کوم اپریټر اپلای کیږي بیا به موږ هغه لیفټ ټو رائټ ځو فور ایگزامپل دلته ما تاسو ته منشن کړی دی چې ملټیپلیکیشن او ډیویژن چې کوم دی سیم پریسیډنس لري نو بیا اسوسیټیویټي به چې کوم دی لیفټ ټو رائټ ځي شو یا موږ سره پلس ماینس راغلی هغه به هم لیفټ ټو رائټ ځي کول چرته ماینس راغلی وي لیفټ سایډ ته نو اول به ماینس کیږي بیا به ایډیشن کیږي صحیح شو کویک کویز ته به زه لږ وروسته راشم دلته تاسو ته ما یو ټیبل جوړ کړی چې په هغې کې به تاسو ته ویلیو ګیون کړي د هغې نه تاسو دا کتلی شئ نو ملګرو دا ټیبل تاسو ته ما جوړ کړی دی نو دا تاسو لازمي ځان سره پرنټ آوټ کړئ چې تاسو ورباندې پوه شئ کله چې پروګرام رن کیږي او هغې کې مونږ دا اپریټرز ورکړي وي یا مو بریکټ اچولی یا ملټیپلیکیشن ډیویژن یا مډولس یا پلس ماینس چې کوم اپریټر تاسو استعمالوئ د ټولو نه مخکې چې کوم دی پریسیډنس د بریکټس های وي چې کله بریکټس تاسو استعمال کړي وي نو اول جا وځي هغه سولف کوي جاوا بریکټ ته اول ګوري صحیح شو د دې هایست پریسیډنس دی پرنتسز بیا موږ سره د ملټیپلیکیشن ډیویژن او مډولس موږ سره راځي د دې پریسیډنس های دی ټولو نه د پرنتسز چې کوم دی د دې نه کم دی او د دې نورو نه زیات دی نو موږ سره خو دلته اوس 3 اپریټرز راغلي دي نو بیا به لیفټ ټو رائټ ګوري که چېرته موږ سره په یو سټیټمنټ کې اول ډیویژن راغلی وي بیا مډولس راغلی بیا ملټیپلیکیشن راغلی نو اول به بیا ډیویژن اپلای کیږي بیا به مډولس اپلای کیږي بیا به موږ سره ملټیپلیکیشن اپلای کیږي بیا به موږ پیټرن ته ګورو چې اول کوم موږ سره راغلی دی صحیح شو اسوسیټیویټي دې ته وایي که چېرته موږ سره په سټیټمنټ کې پلس او ماینس راغلی وي نو دې پریسیډنس د ملټیپلیکیشن ډیویژن او مډولس نه کم دی میډیم کې دی نو بیا به موږ لیفټ ټو رائټ ته ګورو چې اول موږ سره ملټیپلیکیشن ایډیشن راغلی سوري که ماینس موږ سره راغلی صحیح شو بیا به موږ دې ته ګورو او که چېرته موږ ګریټر دین آر ایکول ټو لیس دین آر ایکول ټو موږ استعمال کړی نو هغه به هم موږ لیفټ ټو رائټ ګورو خو اول به موږ سره که چېرته په سټیټمنټ کې دا شیونه اویلیبل وي اول به دا سولف کیږي بیا به دې ته راځي صحیح شو جاوا پروګرام دا ما تاسو ته په ترتیب باندې لیکلي په آرډر باندې مې لیکلي په دې ځان پوه کړئ اول پرنتسز بیا ملټیپلیکیشن ډیویژن یا مډولس کې کوم راغلی هغه اپلای کیږي اپریټر بیا ورپسې دا اپلای کیږي بیا دا دې آرډر کې ما تاسو ته لیکلي دي په اخري کې موږ سره اساین راځي بیا اساین آر ایکول ټو یا ماینس آر اساین یا ډیویژن آر اساین که چېرته تاسو دا اپریټر نومونه نه پېژنئ د سمبل نومونه تاسو نه پېژنئ نو پریویس ویډیوګانې وګورئ په هغې کې ما تاسو په دې ټولو باندې ټولو نومونه مو لیکلي وو په ټولو ډیټیل سره تاسو پوه کړي وي او ستاسو انډرسټینډ مو کلیر کړی صحیح شو دا ټیبل تاسو لازمي ځان سره ډاونلوډ کړئ لینک په ډسکرپشن کې موجود دی او پرنټ آوټ یې کړئ صحیح شو چې تاسو ورباندې پوه شئ نو آی تھنک چې تاسو پوه شوي اوس به زه راشم ملګرو کویک کویز ته کویک کویز کې به که چېرته موږ سره داسې په الجبره کې زیاتره داسې کوېشنې موږ سره راځي که چېرته وي سکویر ماینس یو سکویر راغلی دا به تاسو څنګه لیکئ دا به زه کمنټ آوټ کړم صحیح شو دا ټول به زه کمنټ آوټ کړم سوري فور ایگزامپل تاسو سره کوېشن راغلی وي چې وي سکویر صحیح شو ماینس یو سکویر
کوېسچن همداسې دی او که نه دی؟ زه دا کوېسچن یو ځل وګورم. ها وي سکویر ماینس یو سکویر. نو زه به دلته اول ویلیو ورکم. نو وي از ایکول ټو آین ټي یا فلوټ کې به ورکم، یا آین ټي صحیح دی، آین ټي وي از ایکول ټو 2 صحیح شو، او آین ټي یو از ایکول ټو 3 دا موږ سره 3 دی. اوس به زه راشم وي سکویر ماینس یو سکویر به زه څنګه لیکم؟ نو زه به دلته اوس ولیکم یو آین ټي result is equal to v multiply by v minus صحیح شو u multiply by u صحیح شو. دا موږ سره داسې لیکل کېږي په دې فارم کې. نو کله چې جاوا رن کېږي اول به موږ سره ملټیپلیکیشن وکړي د دې دواړو، بیا به د دې دواړو ملټیپلیکیشن وکړي او بیا موږ سره ماینس اپلای شي صحیح شو. دا به زه دلته ډسپلی کم ساوټ به ولیکم او دلته به ریزلټ زه ډسپلی کم. دا به زه رن کم ګورو چې انسر موږ سره صحیح راځي او که نه. نو انسر موږ سره راغی ماینس 5. ماینس 5 ولې راغی؟ 2 2 زر 4 دلته به 4 راشي، ماینس به راشي بیا او 3 3 زر 9. نو 4 ماینس 9 موږ سره ماینس 5 راځي. انسر موږ سره بالکل صحیح راغلی دی. نو دا به تاسو داسې سولف کوئ. دویم موږ سره دی a ملټیپلای b ماینس d. دا خو ایزی دی، دې ته ویلیو اساین کوي او دا ملټیپلای کوي بیا به ماینس شي. دا صحیح شو. دې کوېسچن ته تاسو لږ فکر وکړئ. b سکویر ماینس 4ac څنګه سوال دی؟ دا به زه کمنټ آوټ کم صحیح شو. نو کوېسچن دی موږ سره فار ایگزامپل b سکویر ماینس 4ac صحیح شو and divide by 2a. نو دا کوېسچن به زه څنګه سولف کوم؟ زه به ټول ناول ویلیو دلته اساین کم، په فلوټ کې به زه اساین کم صحیح شو. فلوټ a is equal to 2 صحیح شو. فار ایگزامپل a is equal to 2 float b is equal to 3 and float c is equal to 4. نو ملګرو تاسو دلته غلط نشئ، دا ما په یو لاین کې ولیکل، تاسو دا په یو لاین کې هم لیکلی شئ. دلته اوس هم سټیل دلته ما یو ایرر کریټ کړی دی چې دلته ما اف نه دی لګولی. دلته به زه اف ولګوم، دلته به هم اف ولګوم او دلته به هم اف ولګوم ځکه چې دا فلوټ دی. نو ملګرو دا به تاسو داسې سولف کوئ. فلوټ به زه ولیکم ریزلټ از ایکول ټو، نو بی موږ سره سکویر دی، بی سکویر، نو بی موږ سره 3 دی، نو 3 ملټیپلای بای 3 صحیح شو. بیا موږ سره ماینس دی، بیا 4 دی او a موږ سره چې دی ملټیپلای کې دی، a موږ سره 2 دی، بیا موږ سره ملټیپلای بای c ده، c موږ سره 4 دی صحیح شو. بیا موږ سره ډیویژن راځي او 2a ده، 2 به ولیکم او a موږ سره 2 دی ملټیپلای بای 2. دا موږ سره داسې لیکل کېږي. نو اوس دلته موږ سره ګډوډي راغلی، به زه تاسو ته بریکټ ریکمنډ کوم چې تاسو دلته بریکټ استعمال کړئ. دلته به راشئ یو بریکټ به دلته استعمال کړئ او بل به دلته استعمال کړئ صحیح شو. تاسو دا کتلی شئ ما بریکټ استعمال کړه. اوس به زه راشم دا به زه رن کم، چې رن کم موږ سره به انسر به دلته ایګزیکټلی انسر به صحیح راشي. سوري دا ما پرنټ آوټ نه کړ. دلته به زه راشم او ساوټ به ولیکم، ریزلټ به زه دلته پرنټ آوټ کړم. اوس به دا رن کم، انسر به ما سره ایګزیکټلی سیم راشي 1.0. د دې انسر 1.0 راځي. خیر دا تاسو په کیلکولیټر یا بورډ مسرول سره تاسو دا کولی شئ. نو آی ہوپ چې تاسو انډرسټینډینګ کلیر شوی وي. دا نوټس یو ځل تاسو ضرور وګورئ. نوټس کې ما هر څه دلته کلیر کټ لیکلي دي، دا تاسو ضرور وګورئ، پرنټ آوټ کړئ او ځان په پوه کړئ. او په اخر کې ملګرو زه تاسو نه یو ریکویسټ کوم که چېرته تاسو دا چینل سبسکرایب کړی نه وي یا تاسو په دې چینل باندې نوي یاست، نو دا چینل تاسو سبسکرایب کړئ او بیل آیکن هم پریس کړئ. د بیل آیکن نه به تاسو دا فایده میلاو شي چې کله هم موږ ویډیو اپلوډ کوو تاسو به نوټیفیکیشن په ټایم باندې درځي چې ویډیو اپلوډ شو او په ټایم به تاسو د هغې نه فایده حاصلولی شئ. نو تر بلې ویډیو پورې د الله په امان، والسلام.